د خوخی پرمختګ او آبادی اته مهم خبرونه چې د هواد راتلونکو ته به موضوع نه هیلمند کړي. هیله د ویډیو تر پایه وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. لمړی د افغان ولسمشر لمړی مرستیال امر الله صالح وایي په کابل کې د بې اسنادو موټرونو د ګمرک او محصول له لارې تر اوسه له 1.5 میلیونه افغانۍ ډیر عواید د دولت خزانې ته راغلي دي. امر الله صالح پر خپله فیسبوک پاڼه کې لیکلي چې دا معلومات یې د مالیې وزارت څخه اخیستي او تر اوسه له 1.5 میلیونه افغانیو ډیر عواید د بې اسنادو موټرونو د محصول له کبله د دولت خزانې ته راغلي دي. د افغان ولسمشر لومړی مرستیال همداراز ویلي چې تر اوسه بې اسنادو موټرونو ته د اسنادو د توضیح لایحه نه ده بشپړه شوې، خو په وینا یې د روانې اونۍ تر پایه پورې به دغه لایحه بشپړه شي. د بې اسنادو موټرونو د ثبت له کبله په داسې حال کې د افغان دولت بودیجه کې زیاتوالی راځي چې په تازه حال کې د ولسمشر غني په مشرۍ د عوایدو عالي شورا هم جوړه شوې او هدف یې دا دی چې د افغانستان ملي عواید خوندي او زیات شي. دوهم د ننګرهار برېښنا ریاست چارواکي وایي د درونټې برېښنا بند به د نړیوال بانک په 5 میلیونه ډالرو مرسته بیا ورغول شي. د ننګرهار د برېښنا رئیس غلام حیدر فقیرزی وایي د برېښنا بند د بیا رغونې چارو قرارداد له یو ایراني شرکت سره شوی چې کارونه به روان میلادي کال پیل او د 2.5 کلونو په موده کې بشپړ شي چې ورسره به دغه برېښنا بند بیرته خپل لومړني حالت ته راشي. د فقیرزی په خبره د دغه برېښنا بند د پخوانیو انالوګ توربینونو پر ځای به ډیجیټل توربینونه ورته لګیږي چې له دې سره به یې ظرفیت خپل عظیمي معیار ته لوړ شي. نوموړي نه دی ویلي چې دغه ایراني کمپنی به کله خپل کارونه پیل کړي، خو په خبره یې چې د روان میلادي کال په لومړیو کې به یې د رغېدو چارې پیل شي. دریم کابل ښاروالي وایي ډیر ژر به د کابل ښار په یوه سیمه کې د ښاروالۍ ښاري بسونه فعال کړي. د کابل ښاروالۍ په رسمي فیسبوک پاڼه لیکلي ژمن دي چې کابل ښاریانو ته ترانسپورتي اسانتیاوې برابرې کړي، خو د ځای او سیمې په اړه یې څه نه دي ویلي چې د کابل ښار په کومو سیمو کې به ښاري بسونه فعال. څلورم کونړ کې د 1.5 میلیونه افغانیو په ارزښت د لمریزې برېښنا درې شبکې فعالیږي. د کونړ ولایت مسولین وایي د کونړ په سرکاڼو، نرنګ او مرورې ولسوالیو کې د لمریزې برېښنا دا درې شبکې د کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت له لوري د 1.2 میلیونه افغانیو په ارزښت د کرنې د ودې، حاصلاتو زیاتوالي، د بزګرانو عوایدو لوړوالي او د شاړو ځمکو خړوبولو په موخه جوړیږي. د ولایتي مسولینو په خبره د یادو شبکو په بشپړېدو سره به یې شاوخوا 400 جریبه ځمکه خړوب شي. پنځم د ښار جوړولو او ځمکو وزارت د لغمان په مرکز مهترلام ښار د سلطان غازی بابا په ښارګوټي کې د 8 ټولګي لرونکو ښوونځي او په قرغیو ولسوالۍ کې د 24 ټولګیو لرونکو ښوونځي د رغولو چارې پیل کړي دي چې کارونه به اخلاص او ډیر ژر به د زده کوونکو پر مخ پرانستل شي. د لغمان د والی ویاند اسدالله دولتزی وایي د سلطان غازی بابا په ښارګوټي کې د جوړېدونکو ښوونځي 90% کارونه بشپړ شوي چې پر 1.53 متر مربع مساحت ځمکه په 2 پوړونو کې د 19.3 میلیونه افغانیو په مالي لګښت رغول کیږي. دولتزی وایي په قرغیو ولسوالۍ کې هم د 24 ټولګي لرونکو ښوونځي د ودانۍ چارې روانې دي چې پر 1.55 متر مربع مساحت ځمکه په 3 پوړونو کې د 1.9 میلیونه افغانیو په مالي لګښت رغول کیږي چې 50% کارونه یې هم پای ته رسیدلي دي. د دولت زی په خبره د دغه ښوونځیو د جوړولو مالي لګښت د ښار جوړولو او ځمکو وزارت له پراختیایي بودیجې څخه ورکول کیږي. شپږم جلال آباد ښار کې د 200,000 امریکایي ډالرو په لګښت د یو کلینیک جوړېدو چارې پیل شوې. ننګرهار ولایت مرستیال حبیبه کاکړ وایي دغه کلینیک د یونیسیار ادارې له لوري د څه باندې 200,000 امریکایي ډالرو په لګښت په 13 بسوي ځمکه کې جوړیږي چې 24 خونې تر څنګ نورې اړینې برخې هم لري. اووم په لغمان کې د ربړي ګوټکو د تولید لومړنۍ فابریکه د 40,000 امریکایي ډالرو په لګښت پیل وکړ. د لغمان ولایت په مرکز کې په یاده فابریکه کې 40,000 امریکایي ډالر لګښت راغلی چې 70% لګښت یې د بیرته راستنیدونکو نړیوال سازمان لخوا ورکړل شوی.
د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلین وایي یا د فابریکه کې د سلو ډیر قسمونه ربړي ګوټه کې د درنې او سپکې ماشینرۍ لپاره تولیدیږي. د دغې فابریکې مسؤلین وایي چې خام مواد په هیواد کې دننه ترلاسه کوي او خپل محصولات ټولو ولایتونو ته د خرڅلاو په موخه استوي. اتم، د بدخشان ولایت مسؤلین وایي د شورابک اوبو بند کې د اوبو ذخیره کول په ازمایښتي ډول پیل شول. د یادونې وړ ده چې څو ورځې وړاندې ولسمشر غني د اوبو د چارو تنظیم ادارې ته سپارښتنه کړې وه چې د برېښنا بندونو جوړولو چارې چټکې او د نویو بندونو د جوړولو پلانونه دې ژر تر ژره عملي کړي. بلخوا د عامه ساتنې مشر خوشحال سعادت ویلي د یاد ریاست ځواکونه د بدخشان بند تر څنګ د نورو بندونو د امنیت ساتلو دنده لري چې په ښه توګه یې امنیت. نهم، زابل ولایت کې د توری بند د جوړولو کارونه پیل شول. د اوبو د چارو د تنظیم ملي ادارې له لوري د زابل مرکز قلات اړوند د نوخیز کلي کې د توری بند پروژې چارې پیل شوې چې د دوه کلونو په جریان کې به یې چارې بشپړې شي. توری بند د زابل مرکز قلات ته په څلور کیلومتری کې چې په جوړېدو سره به یې د موسمي سیلابونو مخه ونیول شي او له مخې به یې 870 هکټاره ځمکه خړوبیږي. د اوبو د چارو تنظیم ملي اداره وایي چې یاد بند 1.8 میلیونه متر مکعب اوبه ذخیره کوي، 34,000 کورنۍ به ترې ګټه پورته کوي او د زابل ولایت په اقتصاد او کرنه کې به خورا ګټور ثابت شي. د زابل ولایت دغه بند کاسه په 150 جریبه ساحه کې قرار لري. توری بند 40 متره اوږدوالی، 15 متره لوړوالی او 450 متره پلنوالی لري. د یاد بند چارې نن پیل شوې او امید ده چې په ټاکلې نیټه بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. وروسته یو د خوښۍ خبر دا دی چې راپورونه وایي چې ولسمشر اشرف غني د سولې په مرکزي پلاوي کې د غیرت بهیر غړیتوب لغوه کړی. غیرت بهیر تر دې مخکې د ولسمشر اشرف غني له لوري د بین الافغاني مذاکراتو لپاره د حکومت د مرکزي پلاوي غړی ټاکل شوی و، خو د سولې د مذاکراتي پلاوي له جوړښت سره د حزب اسلامي د مخالفت له امله نوموړي په بین الافغاني مذاکراتو کې ګډون ونه کړ. ولسمشر اشرف غني داسې مهال په مرکزي پلاوي کې د غیرت بهیر غړیتوب لغوه کړی چې د ولسمشر اشرف غني او د ملي مصالحې د مشر عبدالله عبدالله ترمنځ د سیاسي توافقنامې له مخې د سولې د چارو مسؤلیت او صلاحیت د ملي مصالحې د مشر دی او مذاکراتي پلاوی د افغانستان د ټول سیاسي قشر استازیتوب کوي. سمه ده مخکې ولسمشر اشرف غني په مشرانو جرګه کې د غیرت بهیر غړیتوب هم لغوه کړی و او د لرې کېدو له امله یې پاکستان ته د هغه په خپل سر سفر او له پاکستانیو چارواکو سره ملاقاتونه ښودل شوي. ساتلی درنو لیدونکو، تاسو یې په تړاو څه نظر لرئ؟ نظریات مو سره کمنټ کې شریک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.